اب کورس لابي برو والله دا ټول دوستان نه مننه بیگ لب بیگ ریسپیکټ لابي برو والله مشتبا لابي برو دا شنو منه مشتبا لابي برو بیگ لب بیگ ریسپیکټ سی ان او ډبل اس ای ار لابي برو والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ ټول دوستان نه مننه میرے سے بھی پوچھو نا کیسے ہو یار یار تم لڑکا ہو تم کا کیا مسئلہ ہے یار ہم لڑکا سے میرا بھائی ہے ولی یس تمہارا بھائی ہے اللہ اس کے بھائی اللہ تم کو اور زندگی دے اور تم کیسے ہو میں ٹھیک الحمدللہ آپ بتاؤ ولی بھائی کیسے ہو میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ یار آپ سناؤ میں رومی کا بھائی ہوں رومی کا بھائی ہوں رومی بہت پیاری ہے ماشاءاللہ میری بہن اچھا ہے تم کو بھی اللہ اور زندگی دے لو یو برو آمین آمین اس کا انٹرنیٹ کام نہیں کرتا یار یہ گئی بھی ہے نا رومی کشمیر گئی بھی ہے وہاں پہ نیٹ نہیں چلتا مڑ مار پڑے تارا پکچر والی بدل کرے سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو زخیم د قوم سترګې دا پکچر دی ولی بدل کرے کوم پکچر دی پروفایل هم دا خو پهل نه وو داسې څنګه روزي تراوی الحمدلله خیر او خیرت دې کلاره کلاره دې تاله کوم دې روزو دا مخ دا بوتال دې سر اوران کړه تک تورې اړولې دا ولي یاره نه داسې خبره نشته شکر الحمدلله کنن دې میک اپ نه دې کړه اور سشت مڑا شکر الحمدللہ او ٹک ٹاک یو داسی اس کا میں نشتا شکر دے ہاں شکر دے پھر وجود دا اصلی چہرہ رخ کارا کلالا او دا خبر دا بالکل خلق ویڈیو اس کے گور دا خلق بیا گڑوڑ خبر ہم کئی کنا پرے ولی گڑوڑ خبر کئی نو ماو تا خودل تے ریل خبر کو ریل نہ سو کم نہ دی خبر تو ائے گنا حالات واقعات جوند ولا واقعات او حالات ایوان دی او چرته ته تاسو تشناب خواه کیا کوٹا کی نا بہر بہر افغانستان یو ملکیم کلا بلکیم ملکیم اس پرانس کی ما یار اے دا قوم سترگ اللہ دی پرانس تراولا دی ایپل ٹاور سرا چی گرزی را گرزی دا روخ با جی دیسی تازه شیطان بدم در نامان غوالی چی تت سخیست شوی دیتا وی ایفل ٹاور اللہ بے دربان دیوی نی نی بڑھائی با شوی وادی ری دخوا روپا با وی نی نی وانی بای وی رنو دا دا جاوی بای دا دو نگران دا شاہین ذرا خوش شکنا روانش انشاءاللہ اللہ دیو کی اللہ دیو کی اللہ بے بے شکو کی خوش تیر آدم وکی اے راشا چا روپا کے دلخ خستا مینی محبت والا حسین والا گلچین والا خاون پیدا کا مواد ہو رہی تھا تل تا بدلا کے سوا چی تا بزان پسی بیا راو لی خجی سید ہے کنا خجی ملگر ٹول ڈبل ٹیپ کوئی خوا ایوری ون ڈبل ٹیپ والا نو چی سوک پا افغانستان کی خزا لری او دل تینا لری ما سر رابی تا والا لی ارمانو والی خیر خود دی ارمانو ایجنس ملکم ملگر ٹول ڈبل ٹیپ کو ایوری ون علی زماغا گوری علی علاوه د دینه بل غټه څخه خبره چرته ده چې ته چاله کور آباد کې زه دوه پښتنو کور چیرې ودان کم نو خانه ده نو دا ټول چې تیر کم سوور ته ویل کیږي
چرته گناهونه وغیرہ شوی نو هغه کور کی یا هغه الله پاک ختم کی ته چي د یو چا کور آباد کی غاټي لګولې نه د خپل شکر دی وا کا کافی سترګې خو دې درکړې ک نور څه نه په دې سترګې خو دې سړې مینهږي پتا دا سرنګ ماډل ماډل کپڑے چولی دل تشنی ماکس بل لقم دا بل لقم ولا ما دی خدای ولا هغه پاکستان کې چې هغه پېښور کې هغه پټلې لاندې پوټرین کې نه قشې دي ځان نه جوړ کړه مړه صحیح نه غي غ ځوان ځینې ځان نه ولي پوټرې جوړې دا نه دا پاکستان جنډه ده ارمانو دا څنګه جنډه ده جنډه خوش نه اوس پینه ده دا اوس داسې جوړ شو اوس حکومت بدل شو لابي دوستانو مننه والله بیگ لا بیگ ریسپیکټ لابي لابي برو هیڅ خبره نشته چې حکومت بدل شي او کنه ته دا جنډې مه بدلو ولې نن الله اورې زړه مننه ارمان اوس ته هم خوشاله اوس بیگ لا بیگ ریسپیکټ برو زما په زړه کې د چړې خخ کلی ولاړې زما د هغه اندېښنې تېرې کلی ولاړې او ویل کاپر لورې خدای به دې هلاک او تبا کړي تا چې په ما دا مرحلې تېرې کلی ولاړې ځان نه درته داسې شعرونه ویم قسم دی چې تم ویم چې دا شاعران خو چټي ناست دي یاره خبره دې ټیک وکړه ښه والله یګانی بعد د دې شیرینو مغزو لاره شي والله چې روز ته میزان سره سیو کړی نه روز سماتم نه یا چې دا ما سوي وي خو ډیر خسته خسته می مغزو لاره ځي سیو کوي غنا زی چې په دې موبایل کې ځان سره ریکارډینګ کوم بس بیا مې صحیح دی لابي لابي دوستانو مننه والله بیگ لاب بیگ ریسپیکټ ریکارډینګ کوونو چې استقبال شیرونه نو غوښنه بیا کتاب چاپ کو لیکی به زما مور او پلار ولا تعالی دی شیرونو دا د مخ قواره غړه وړه کړی زما بچالی شیرونو وکنا بس بالکل صحیح دی یاره شیرونو مو مینم وا دا خو تخت نور خیر دی ولا خیر او خیر دی زلالم سیدا استانند بوت بوتال ډیر ران ران کیږي د سینې چې ما بي عزت کی یار دوستانو لیک پری دی نو نه خسته کپ ته تاسو کټ کا کټ کا کټ کا کټ کا لیک خو پری دی سړی مړه راغلی وادي لري رانه بچ شو دی خو ټول عمر په ډرامو کې خلک ډزولې ده ما په ریل کې ډزوس بچو رانا قسم دی والا که در رومین نیٹ کار نکی مانا